نن چې کوم واقع شوی ده په منګلور او سالند سیرې سالند کې که سوچ مونږو کو دا تقریبا په دې میاشت کې درې اکسیډنټ ته سو ګاډو والا کله ماشومان ولګي په دې سالند چوک کې کله مطلب دا ګاډو ور په دغه سپیډوم کې اورېر زیات رشمي او کته سو ګورې نن چې کوم واقع شوی ده چې سلمان نومې لګته د سالند د سیرې ده بیا د پلان نومې بخت مشال له او د بل وزیرزاده دام د سیرې ده